په ورسته یو ډول ونیو کې د دا ډالر و اوو نوو را سارو په وړاندې د دا افغانيو د ارزښت کمیدو سره سم په مارکیټونو کې په خوراکي موادو او د اتیلو په بيو اثر پرې وته یو بي په بيساري ډول لړې شوې دي په یوه لړتیا کې پنځه افغانيو په مجموع کې ټول خوراکي توکي د خو په نسبت لسو نه تر پنځه لس نه لور ختلې چې ام افغاناني لاندې نو سرم خکړې دي تازه ډالر نشته رئیس د بانک استفاه ورکندهسته دا توزیع لګ دی دلتا په بازار باندې بدغه ځکه دا دالر مې سده افغانې پېڅه وي هر سهار ولایتونو نارځیدلتا ډالر دی راځي بسنر پندغه وجه او چا سوی دی د تیرو خوراکي موادو د بیو لوړوالي د کابل خاريان سخت اندېخمن کړي اوله حکومت هرڅه عاجل د بیو د بیرترالیدو غوښتنه کوي اما فرنانې وی خو ته فقر بیکاری او ناسم روزګار او بل ورته د بیو لوړوالي د خپل ژوند ترنګلتي اګنی په کابل ښار کې مولای یو شمېر موټر چلونکو د بیو د لوړوالي په اړه پوښتتل چې ډېر یو یې د وسنۍ بیو زیاتوالي دوی ته لزغم وته یباله نن سبا تهل دې ګران شوه دي او مخکې چې و کنه د 200 په ټه او 200 په روپې و نن سپارچه تیل چې دي کنه پنځه شپې ته په شوهیده او ساده تیل 200 په روپې دي او مونږه د دولت نه غواړو چې د لیک پدی باندې ودې باندې کار وکړي او خلک ډېر बेरोजगार ده او دا ډېر ګران هم دي خلکو لپاره ډېر نقصان ترسري افغان حکومت بیا د خوراکي موادو د بيو لوړوالي د افغانيو د ارزخ له لاس ور کول غني خو د تيلو د بيو ډېرښت لنریوال بوت پوري تړي د سوداګری او صنعت وزارت وایي چې زیات باسي تر سودا افغانستان له شمالي غونډي او هیوادون نه د تیلو د راواردولو مسله جدي کړي او د تیلو د کمبوتستونزي اورې کړي دا هلال چې دلته راغلی واځي په افغانستان کې نه دی د پټوله دنیا کې د تیل او بیلو ډې شيوي په پاکستان کې یو لړ ترتیب لڅور نوینه تر شپګ نوې پوریا کلدارو پورې قیمت په افغانستان کې په ایران کې تیل جکشيوي په افغانستان کې جکشيوي منګه امیدوار یم ګلاس لاس په کار یو نه دsene د چې مغناستی او د افغانستان د تجارت او صنعت وزارت له سوداګرو سره په دې اړه خبري کړې دي د سوداګری خونې بیا وایي چې دوی ته تر ټولو مهم استو ځله هم ترانزټ دی او د کار د دا دی 22 چې په یلوړی لړشی د سوداګری د خونو د ریاست مرستیال خانجان لو کوزوي په مارکیټینګ کې د بیو لړیدل درې بودلري نړیوال سیمیز او کورنۍ وسوم د پاکستان صدیر جدي مشکل دي د اپټا قرارداد امزا شوې دي دوه لوی جمهورون او د ملکونو رسمه اعلان کوې یو مېشکیګي مګر په دې یو مېشکی یو کانټینر مال هم د کراچي نه نه بار شوې دي او نه یو کاټن زمنګ میوه د د پاکستان د لاري نه خارج تصادر شوې ده دا ډیر لوی استونز ده زمنګ ته دورځي دی یوې ورځي د افغانستان سوداګرو ته 15k ډالر نقص رسیدي ګي دبې یو د لوړیدو دستونځو لومړی وار نه د یو ډیر کرګنې لتون د د بیسکې چی په افغانان کې په مارکیټ اغېزو کړی او په بسیارې توګه لوړشي تر ځل ایران د افغاني ټانکرو د ودرولو لامل به دلته خوره لوړې کړي وي رحیم ګلصاروان آشنا تلویزیون کابل